تاسو وړاندې خطاب کوي زه د هغوی د خطاب نه وړاندې بلا تاخیر دعوت ورکوم د نعتخوانانو استاذ مداح رسول بلبل چمنستان مصطفی حافظ بشیر جان ارمانی صاحب چې هغوی راشي استاذ وړاندې نعتخوانیو کې حافظ بشیر جان ارمانی صاحب عشق عمارتونه کړل بنیاد او نوم د کم یو بادشاه هسې یادیږي لکه نوم دی د مجنون او د فرهاد او دغه واړه کرامات د عاشقۍ دي چې څوک غوث کاندي څوک قطب څوک اوتاد درود شریف ووایه ما نه مخکې جناب نورالامین بادشاه صاحب د ربیع الاول په مناسبت تاسو ته نعتخواني وکړه الله دې په خپل دربار عالیه کې قبوله کړي او د محبوب پاک د صفت لپاره دې ورته خدای ډېر عمر ورکړي بیا وروستو جناب حضرت العلامه مولانا فضل حق صاحب دامت برکاتهم العالیه هغوی تشریف فرما دي ستاسو مخکې به خطاب کوي خو راځئ چې زه پنې ناسته مرې لږ تاسو د مدینې په کوڅو کې وګرځوم د خپل کلي کوڅې خو به م لیدلي که نه خو راځئ چې لږ مدینې ته بوځم الله دې زمونږ او ستاسو مدینې ته تلل نصیب کړي لږ اخلاص او په اوچت اواز باندې درود شریف ووایئ مدینې پسې مې زړه خوږېږي بیا ډېر مې هغه پاک حرم یادېږي بیا د کرم دریاب دې رب بې پایان دی په ورتلو زمونږ نه کمیږي بیا د سبا باد درب د پاره ورشه وایا ستا بینوا ډېر کړېږي بیا تا نه بیا محمد امین غواړي خاونده چې روزې نه د حضرت زاریږي بیا یا کله بستا حرم پسترګو وینما نبي ارمان لرما نبي ستا د مزار ارمان لرما نبی ستاسو د مدینې منورې ارمان شته که نه شته که نه بیا را سره ووایئ ارمان لرما نبی ستا د مزار ارمان کله بستا حرم پسترګو وینما نبی ارمان لرما و ارمان لرما کله بدر شمدا درب حبیبا په یو نظر د کرم میکړه قریبا طاقت میں نشتا د درتلو به وسیما نبی ارمان لرما و ارمان لرما کله بستا حرم پسترګو انما نبی ارمان لرما و ارمان لرما د مدینې بې مثله عجیب خار دی چې پکې ستا حبیبه ښکلی مزار دی
زی تجلی د عرش نبر دی د حرمان نبی ارمان لرمان و ارمان لرمان مدینه پاکی تتلل غواړم بیا د نبی حرم لیدل غواړم بیا الہی ستا په کرم د محترم حرم خورې ښکلول غواړم بیا د جانان لارو کوڅو کې زخمي ابلا ډېر د شوقه ګرځېدل غواړم بیا وزیرانو د حضرت رسول الله ته سلامونه عرض کول غواړم بیا اصحابو ته په جنت البقیع کې پارمان ارمان جړل غواړم بیا مدینه کې اوسېدل پروردګارا ستانه حافظ عمر ګل غواړم بیا کله بستا حرم پسترګو انما نبی ارمان او ارمان یو ځل درغلی ما شکر گزارم خو هر کال بیا د لیدو په انتظارم کله صبرېږم په یو ځلې محترما نبي ارمان و ارمان کله بستا حرم پسترګو انما نبی ارمان لرما و ارمان کمی غواړي ځان ته نبی سلطانا ستا د حرم د لیدو لرم ارمان د ډېره عمره د دیدن په تمه یما نبي ارمان و ارمان کله بستا حرم پسترګو انما نبي ارمان و ارمان اسد الله فقیر دی غواړم مثال مخبی مثال ازل نتا باندې شیدای مگل فما نبی ارمان و ارمان لرما نبی لک پا مینه مینه وای ارمان لرما نبی و ار حسن صفتونه مزر غواړي دا خوستا د پاکی مینه احترام کړما کنی چغی فریادونه مزر غواړي چې د مینې په بازار کې سودا کړه معلومیږي چې دردونه مې زړه غواړي چې د یاره د زلفو تار پکې موجود وي د رباب هغه سازونه مې زړه غواړي په نیمګړي جام مې تنده نه ماتېږي ساقي راوړه څو جامونه مې زړه غواړي
چې د دهر تور شپې پې سبا کیږي هغه ښکلي اذانونه مې زړه غواړي دا اشنا د درګدا یم راهي جانه شاعر نه یم خو شعرونه مې زړه غواړي د مکې ښکلې ښکلې د بازار د مدینې ښکلې ښکلې د بازار د یاره چې څوک یې په مینه وایي خدای دې وله بوځي ښکلې د بازار د ونو ښکلې د هلته طوافونه د کعبې کېږي هلته طوافونه د کعبې کېږي دلته سلامونه د روضې ښکلې ښکلې د ښکلې د بازار د مدینې ونو خدایه څومره ښار دی د مکې ښکلې ښکلې د بازار د مدینې ښکلې ښکلې د هلته د خلیل د خپو چاپونه دي دلته د اصحابو مقبرې ښکلې ښکلې د بازار د مدینې ونو ښکلې د لږ ما سره همت وکړئ ونو ښکلې د هلته د زمزم یخي چې نشته دی سبحان الله وایي هلته د زمزم یخي چې نشته دی دلته د کجورو باغچې ښکلې ښکلې دی ښکلې دی خدایه څومره ښار دی د مکې ښکلې ښکلې دی ونو ښکلې دی هلته په کعبه غلاف ځلیږي توره سبحان الله هلته په کعبه غلاف ځلیږي تور دلته د جهنم مې شنې پردې ښکلې ښکلې د بازار د ښکلې د خدایه څومره ښار دی د مکې ښکلې ښکلې د ونو ښکلې د هلته د هاجرې بیبي یادونه دي سبحان الله هلته د هاجرې بیبي یادونه دي دلته کې حجره د عایشې ښکلې ښکلې دی خدایه څومره ښار دی د مکې ښکلې ښکلې دی ونو ښکلې دی
التتو بگار د لبیک چغی التتو بگارا د لبیک چغی نو دلتا د درود سلام ناری خکلی خکلی ونو خکلی دی خدای سمر خار دی د مکی خکلی خکلی دی ونو خکلی دی مدینہ منور د یار دلی دے د محبوب دا شقی روزگار دلی دے کا سودا کوي د مینې په بازار کی د محبوب دا شقی بازار دلی دے چې روخان کړل پر رب دواړه جهانونه هغه ښکلی نوراني رخسار دلی دی د جرګې د معتبرو مرسلانو معتبر او محترم سردار دلی دی محمد امین فقیر و خوار دلی دی ډیر ښایسته محفل دی الله چې څنګه دا ملګري دلته راجمع دي مولا داسې په مکه معظمه او مدینه منوره کې راجمع کا ما خو مدینه منوره په سترګو نه ده لیدلې خو قدمونه مې پکې ښي او کله چې مکې معظمې نه مدینې منورې ته تلم ما سره د شیخ الحدیث زینت المحدثین استاذ العلماء مولانا محمد ادریس صاحب دامت برکاتهم ماماو او چې شین ګمبد ښکاره شه ما ته وی بشیر جانه تا ته خو ښکاري نه خو د ګمبد منارې ښکاره شوې ما چغه کړه په مرسلانو کې سردارا ډېر پر ارمان لرما ستا د مزاره تاسو ارمان لرئ دغه سره په مینه ووایئ ډېر پر ارمان لرما ستا د مزاره ډېر کله به درشمه حبیبه د پاک الله په در قریبه سبحان الله یم د مودو په انتظاره ډېر پر ارمان و په مرسلانو کې سردارا ډېر پر نه مې سره زر نه مې وزر شته نه د درتلو مې بالو پر شته نه مې وزر شته نه د درتلو مې بالو پر شته نظر کرم وکړه دلداره ډېر پر ډېر پر ستا د خپو خورې به ګلونو باندې ورنه کما ستا ځنګلونه به باغونو باندې ورنه کما ستا د مکې نه قربان ستا د مدینې نه قربان دا به په ځمکې اسمانونو باندې ورنه کما
د مدینې منورې چرته یو شاړه کوڅه دا به د ټول جهان ښارونو باندې ورنه کړمه ته په احد مینه کوې احد په تا مینه کړي د احد کاڼي به لالونو باندې ورنه کړمه په مرسلانو کې سرداره ډېر په زړه ډېر په زړه ښکلې روضه ښکلی حرم دی پکې آرام نبي اکرم دی د جنتونو مزیداره ډېر په زړه ډېر په زړه وا په مرسلانو کې سرداره ډېر په زړه ډېر په زړه د حرم لوړې منارې دي د عرش نه لوی مرتبې دي ډېرې بې حده حسن داره ډېر په زړه ډېر په زړه و په مرسلانو کې سرداره ډېر ډېر په زړه یو شیخ ادریس بالبشر جان ستا د لیدو لري ارمان ورکه دیدن خیر الابراره ډېر په زړه ډېر په زړه و په مرسلانو کې سرداره ډېر په زړه دلته دا ناس مسلمانان ټول مدینې ته کړي روان امین ووایئ خو څه ووایم که په دې امین تاسو د ایرپورټه پورې م لاړئ نو ما مړ کئ دلته دا ناس مسلمانان ټول مدینې ته کړي روان اوس ایرپورټ ته ورسېدئ دلته دا ناس مسلمانان ټول مدینې ته کړي روان بس اوس جاس ته وختئ خوښه خپله ده که ځئ او که پاتې کېږئ کومه سوال پروردګاره ډېر په زړه ارمان ډېر وایي په مرسلانو کې سرداره ډېر په او اسد الله شکر گزارم چې امتي د ګلزارم کړي شفاعت به مروي دهره ډېر په زړه ډېر په زړه و په مرسلانو کې سرداره ډېر په زړه ډېر په زړه ارمان لرمه ستا د مزاره ما چې در سره کومه وعده کړې وه ما په مدینه کې وګرځولی او نورالامین بادشاه درته په دې د دې میلاد مناسب نعتونه ووایي او اوس حضرت مولانا صاحب چې درته هر څه وایي نو هغه پوه شو تاسو خو دا یو خبره درته کومه ما نه په مدینه منوره کې چا تپوس وکړه
وی دلته دې څه محسوس کړل؟ ما ورته وی مې مدینه منوره کې انسان داسې خوشحالي لکه ماشوم چې د مور غیږ کې خوشحالي. او دا ترجمه زما د دې خبرې عاشق رسول فخر کشمیر الحاج محمد امین بابا جی رحمت الله تعالی علیه کړې ده. هغه وی په مدینه منوره کې اوسېدل مزه کا، د خپل نبی په خوا کې رو رو جړېدل مزه کا. رضوانه راشه تماشا وکړه د ما د محبوب د عاشقانو ترېنه څنګه زارېدل مزه کا.